من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله كودر يا أبو نور شي ولو كان من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله خلاص بنشي معاني ده كتاب ده الله تعالى دين مراد اسرار ورسره دي ني اسرار خلاصيږي ني معاني خلاصيږي خانه نو د دې وجه د قران هغه شان او عظمت د قران شریف نه دغه معلومیږي. اوس تا موضوع څه د قران شریف د تفسیر قران تعريف څه هو علم يعرف به معاني القرآن بقدر الطاقة البشرية او حاصل څه غرض او غاية ورتوائي. غرض غاية الفرق بين الصحيح والغلط والضعيف. صحيح دا خبر سيدة دا معنى سيدة يا غلطة دا ضعيفة دا بل راجحة دا مرجوحة دا بل التحقيقة يا داغي تعريف راولي إصلاح العلم والعمل. إصلاح ده علم أو ده عمل، علم أو عمل دوار إصلاح بدي كيخا. يا دي حاصل راولي الاعتصام بالعروة الوثقى. اعتصام يعني الاعتصام بالعروة الوثقى. كلك مسلمان كلك عقيدة كلك عمل بليخة. الاعتصام بالعروة الوثقى لا انفصام لها نشته قطع كيدل او خلاص دل دي لها. نو دا تعريف لعلم تفسير تاسو بجند موضوع قرآن موضوع د قرآن. زرکشی رحمت الله علیه تعریف وای او د قبلګار رحمت الله علیه تعریف وای دوار هر یو ټیک دی او غرض او غايه هغه څه فرق راولي په مابین د صحیح او د غلط ضعیف اصلاح د علم او د عمل کې یا اعتصام بالعروة الوثقى. دا خبره عقیده به صحیح کی عمل به صحیح کی سعادت تدارین به راولي. شاه ولی الله سے وای جميع ما في القرآن لا يخلو عن 5 اشياء. د 5 شذونو نه بخالی نیوي. شاه ولی الله سے خپل لغه کوي. شاه ولی الله سے وی جميع ما في القرآن لا يخلو عن 5 اشياء. اول محاسمه اول بده مقابله کی مع فرق الباطله. محاسمه جګړه تردید د فرق باطله وبکی قرآن مشرکانو د يهودو د نصارا او مجوسو فرق باطله. او دین علم الاحکام بدی کی علم احکام بدت بیانی حکمونه اوامر احکام حکمونه اوامر. او دریم التذکیر بآلاء الله تذکیر بدر کئی بآلاء الله آلاء الله تعالی بانعامات فبأي آلاء ربكما تكذبان. بآلاء الله بانعامات الله تعالی. او دی انعامات ته وګور اسمان زمکې ته ځان ته دی بوټو ته اسمان ته ونه ته اوبو ته بر او بحر ته. تذکیر بآلاء الله بانعامات الله تعالی. سلورم هغه وایي تذکیر بأیام الله. تذکیر بأیام الله څه ته وایي؟ مخکینو قومونو ته وګورئ څنګه مې هلاک کړي دي څنګه مې تباه کړي دي. تذکیر بأیام الله هغه ایام د عذابونو چې تیر شوي دي هغې ته وګوره. او پنځم تذکیر بما بعد الموت. تذکیر نصیحت بدر کوي بما بعد الموت. شاه ولی الله صاحب وایي جميع ما في القرآن لا يخلو عن 5 أشياء عن 5 أشياء. أول محاسبة مع الفرق الباطلة، والثاني علم الأحكام، والثالث تذكير بآلاء الله، والرابع تذكير بأيام الله، والخامس تذكير بما بعد الموت. أغوي دي بخالي نوي دا بيان مدر تكيخة. امام غزالي رحمة الله عليه وي
چې ټول مضامین د قرآن هغه څلور به درته بیانوي. هغه پنځه ویلي دي. امام غزالي رحمت الله علیه وایي څلور به درته بیانوي. کم هغه درته بیانوي. کم بیانوي؟ علم الاصول، علم د اصول یعنی عقاید علم الاحکام چې ورته وایي ښه عقاید به دې برابروي، د عقاید اصلاح به دې کوي. اول د انسان عقیده ده که نه چې عقیده یې دا وي چې لا اله الا الله محمد رسول الله، عقیده الله واحد لا شریک ګڼي. نو اول عقیده ده. نو دا یعنی عقاید او احکام، عقاید او احکام عبادات به درته دغه کي ښه. نو هغه وایي علم الاصول یعنی عقاید. علم الاحکام علم د احکام و عبادات، علم د احکام عبادات. علم السلوک علم د سلوک، علم د طریقت. ګوره امام غزالي وایي قرآن کې علم طریقت پروت دی، یو شریعت دی یو طریقت دی، دواړه د قرآن نه دي ښه. مولانا اشرف علي صاحب په خپل تفسیر کې تاسو وګورئ اخر ته هغه راوباسي، هره رکوع نه هغه علمي د سلوک طریقت راوباسي. د دې آیات کې دا اشاره ده، دې آیات کې دا اشاره ده، هغې باندې هغه پوهېږي هغه لوی خلک طریقت. او څلورم چې دی علم القصص والامثال، علم د قصصو او د امثالو.